وما علينا إلا البلاغ المبين سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. لخلق څخه بیوقوفان بزر وای چې دوی له خپل هغه قبلې نه څه شي واړول چې دوی پر هغه باندې وو. تو ورته وایا خاص د الله لپاره مشرق او مغرب دي، سم نیغې لارې ته هدایت کوي چاته چې وغواړي. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. او همدارنګه مونږ تاسو غوره امت جوړ کړی یې د دې لپاره چې تاسو پر خلقو باندې شاهدان یعنی گواهان شئ او رسول پر تاسو باندې گواه شي. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. او هغه قبله چې ته په هغه باندې وي مونږ نو مقرر کړي مگر د دې لپاره چې مونږ هغه څوک معلوم یعنی سرګن کړو چې د رسول پیروي کوي له هغه چانه چې پر خپل پوندو باندې بیرته ګرځي. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. او یقینا دا خبر ډیره درنه ده مگر په هغه کسانو چې الله ورته هدایت کړی دی درنه نه ده. او الله کله هم داسې نه دی چې ستاسو ایمان یعنی المنځونه ضایع کړي. یقینا الله پر خلقو باندې خامخا ډیر نرمي کوونکې بے حد رحم کوونکې دی. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام. یقینا اسمان ته ستا د مخ ګرځېدل یعنی اوړېدل مونږ وینو نو مونږ به تا خامخا د هغې قبلې په طرف وګرځوو چې ته یې خوښوې نو خپل مخ د مسجد حرام یعنی کعبې په طرف وګرځوه. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم. او تاسو چې په هر ځای کې نو خپل مخونه د هغه په طرف وګرځوئ او بېشکه هغه کسان چې هغو ته کتاب ورکړی شوی دی هغوی خامخا پوهیږي چې یقینا دا د قبلې بدلول د دوی د رب له جانبه حق دی. وما الله بغافل عما يعملون. او الله له هغه څه نه چې دوی کوي کله هم غافل نه دی. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض. او یقینا کته هغو کسانو ته چې ورته کتاب ورکړی شوی دی هر نښه یعنی هر قسمه دلیل راوړي بیا به هم هغوی ستا د قبلې تابع نشي او ته هم د هغوی د قبلې تابع کیدونکې نه یې او د دوی بعضې د بعضې نورو د قبلې تابع کیدونکي نه دي. ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. او یقینا لدین پس چې تا ته علم راغی کچېرې ته د هغوی د خواهشاتو تابع شوې نو یقینا تبه په دغه وخت کې له ظالمانو ځنې. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. هغه کسان چې مونږ هغوی ته کتاب ورکړی دی هغوی دا یعنی محمد صلی الله علیه و آله وسلم یا قرآن یا اسلام پیژني لکه چې دوی خپل زامن پیژني او یقینا له دوی نه یوه ډله لازما حق پټوي حال دا چې دوی پوهیږي. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. حق ستا د رب له جانبه دی نو کله هم له شک کوونکو نه مکیږه. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا
إن الله على كل شيء قدير. او د هر چا لپاره یو جانب دی چې دی هغه ته مخ ګرځون کې دی، نو نیکو ته له یو بل نه مخکې کېږئ. په هر ځای کې چې تاسو یې الله به تاسو ټول په جمع راولي. یقینا الله پر هر شي باندې ښه قادر دی. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. او لکم زین چې ته اوزی نو خپل مخ د مسجد حرام په طرف وګرځوه، او یقینا هم دا ستا د رب له جانبه خامخا حق دی، او الله له هغه څه نه چې تاسو یې کوئ کله هم غافل نه دی. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. او لکم زین چې ته اوزی نو خپل مخ د مسجد حرام یعنی قبله په طرف وګرځوه. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم. او تاسو چې په هر ځای کې نو خپل مخونه د هغه په طرف وګرځوئ د دې لپاره چې د خلکو لپاره په تاسو باندې څه حجت او اعتراض نه وي مګر له دوی څخه هغه کسان چې ظلم یې کړی دی. فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. نو له هغو نه مه ویرېږئ او له ما نه ویرېږئ، او د دې لپاره چې زه خپل نعمتونه پر تاسو باندې پوره کړم، او د دې لپاره چې تاسو هدایت ومومئ. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. لکه چې مونږ په تاسو کې له هم تاسو نه رسول درلېږلی دی چې پر تاسو باندې زمونږ آیاتونه تلاوت کوي او تاسو پاکوي او تاسو ته کتاب او حکمت یعنی سنت ښایي او تاسو ته د هغه څه تعلیم درکوي چې تاسو پرې نه پوهېدلی. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. نو تاسو ما یادوئ زه به تاسو یاد کړم او زما شکر وباسئ او په ما باندې مه کافر کېږئ. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. اے هاغو کسانو چې ایمان راوړی دی په صبر او لمانځه سره مدد غواړئ، یقینا الله د صبر کوونکو ملګری دی. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. او تاسو هاغه چاته مړه مه وایئ چې د الله په لار کې ووژل شي، بلکې هغوی ژوندي دي او لیکن تاسو د هغوی په ژوند نه پوهیږئ. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. او خامخا مونږ به تاسو ضرور په یو شي سره له ویرې او له لوږې او د مالونو او ځانونو او میوو په نقصان یعنی کمی سره آزمایو او صبر کوونکو ته زیری ورکړه. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. هغه کسان چې کله دوی ته څه مصیبت ورسی نو وایي یقینا مونږ د الله یو او بېشکه مونږ خاص هغه ته ورګرځېدونکي یو. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. دغه خلق پر هم دوی باندې د خپل رب له جانبه عنایتونه دي او رحمت دی او هم دغه خلق هدایت مندونکي دي. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. یقینا صفا او مروه د الله له نښو څخه دي، نو هر څوک چې د بیت الله حج کوي یا عمره کوي نو په هغه باندې هیڅ ګناه نشته چې د دې دواړو طواف وکړي، او هر څوک چې په خپله خوښه څه نیکي وکړي نو الله شکر قبلونکی ښه عالم دی. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. یقینا کوم خلق چې هغه څه پټوي چې موږ نازل کړي دي
چې هدایت او ښکاره دلیلونه دي له دې نه پس چې موږ هغه په کتاب کې خلکو ته بیان کړي دي دغه خلک چې دي الله پر دوی لعنت کوي او لعنت ویونکي پر دوی لعنت وایي إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم مگر هغه کسان چې توبه وباسي او د ځان اصلاح وکړي او د حق بیان وکړي پس دغه کسان زه د هغوی توبه قبلوم او زه ښه توبه قبلونکی بې حده رحم کوونکی یم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين بېشکه هغه کسان چې کفر یې کړی دی او په داسې حال کې مړه شول چې کافران وو نو دغه کسان په دوی باندې د الله لعنت دی او د ملایکو او د خلقو ټولو لعنت دی خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون په دې حال کې چې همیشه به وي په دې لعنت کې له دوی نه به نه عذاب سپکړی شي او نه به دوی ته مهلت ورکړی شي وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم او ستاسو حق معبود یو معبود دی هیڅ لایق د عبادت نشته مگر یوازې هغه دی چې ډېر زیات مهربان بې حده رحم کوونکی دی إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر یقینا د اسمانونو او د ځمکې په پیدا کولو کې او د شپې او ورځې په بدلیدو کې او په هغو بیړو کې چې په سمندر کې هغه څه روان کړي دي بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها چې خلکو ته نه پرسوي او په هغه څه کې چې الله له بره نه راورولي دي چې اوبه دي نو په دې سره یې ځمکه د هغې د مړه کېدو یعنې وچېدو نه پس ژوندی کړه وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون او په دې کې هر قسمه خوځنده شیان خواره کړل او د بادونو په ګرځولو راګرځولو کې او په هغې ورځ کې چې د اسمان او ځمکې په منځ کې مسخر کړی شوې ده خامخا د هغه قوم لپاره نښې دي چې عقلمن وي ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله او په خلقو کې ځینې هغه څوک دي چې له الله نه غیر شریکان نیسي له هغوی سره مینه کوي له الله سره د مینې په شان او هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی له الله سره په مینه کې ډېر سخت او کلک دي ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب او کچری هغه کسان چې ظلم یې کړی دی دا وویني کله چې دوی عذاب ویني چې یقینا قوت ټول خاص د الله لپاره دی او دا چې یقینا الله ډېر سخت عذاب ورکوونکی دی إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب کله چې هغه کسان چې اتباع شوي وه له هغو کسانو نه بیزاره شي چې اتباع کړې وه او عذاب وویني او پر دوی ټولې وسیلې غوڅې شي وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا او چا چې پیروي کړې ده هغوی به وایي ارمان که مونږ لپاره دنیا ته بیا تللی وي نو له دوی نه به مونږ بیزاره شو لکه چې دوی له مونږ نه بیزاره شول كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار همدارنګه به الله دوی ته خپل عملونه په دوی باندې د حسرتونو لپاره ښکاره کوي او دوی له اور نه کله هم وتونکي نه دي
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. اے خلکو له هغو څیزونو نه چې په ځمکه کې دي حلال پاک خورئ او د شیطان د قدمونو پیروي مه کوئ، یقینا هغه ستاسو ښکاره دښمن دی. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. یقینا هم دا خبره ده چې هغه تاسو ته د بدۍ او بې حیایي حکم کوي او دا چې تاسو په الله باندې هغه خبرې وتړئ یعنی وتپئ چې تاسو پرې نه پوهیږئ. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. او کله چې دوی ته وویل شي د هغه څه پیروي وکړئ چې الله نازل کړي دي، نو وایي نه بلکې موږ د هغه څه پیروي کوو چې په هغه باندې موږ خپل پلرونه یعنی مشران موندلي دي. أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. آیا اگر که د دوی پلرونه داسې وو چې په هیڅ شي نه پوهېدل او نه یې سمه لار موندلې وه. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. د هغو کسانو مثال چې کفر یې کړی دی د هغه کس په شان دی چې هغو څاروو ته نارې وهي چې ناوري مګر یوازې تشه بلنه او غږ. دوی کاڼه دي، ګونګیان دي، ړانده دي، نو دوی هیڅ نه پوهیږي. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. اے هاغو کسانو چې ایمان راوړی دی له هاغو پاکو حلالو څیزونو څخه خورئ چې موږ تاسو ته درکړي دي او د الله شکر وباسئ که تاسو داسې یئ چې خاص د هغه عبادت کوئ. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. بشکه خبره هم دادا چې هغه په تاسو باندې هم دا مرداره او وینه او د خنزیر غوښه حرامه کړې ده او هغه څه حرام کړي دي چې په هغه باندې د غیر الله لپاره आवाज اوچت شوی وي. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. نو هغه څوک چې مجبور کړي شي په دې حال کې چې نه سرکشي کوونکی وي او نه له حد نه تېرېدونکی وي نو په هغه باندې هیڅ ګناه نشته. یقینا الله ډېر بخونکی بې حده رحم کوونکی دی. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا. یقینا هغه کسان چې هغه څه پټوي چې الله له خپل کتاب نه نازل کړي دي او د دې په بدل کې لږ قیمت اخلي. أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. نو دغه کسان نه خوري یعنی نه چوي په خپلو خېټو کې مګر اور او د قیامت په ورځ به الله نه له دوی سره خبرې وکړي او نه به دوی پاک کړي او د دوی لپاره ډېر دردونکی عذاب دی. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. دا هغه کسان دي چې د هدایت په بدله کې گمراهي اخیستې ده او د مغفرت په بدله کې عذاب. نو تعجب دی دوی په اور باندې څومره صبر کوونکي دي. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. دا ځکه چې بېشکه الله کتاب په حق نازل کړی دی او یقینا هغه کسان چې په کتاب کې اختلاف کړی دی خامخا په ډېر لرې مخالفت کې دي. وما علينا